Assalamu alaikum friends, welcome to my channel. Then mung rawanu Faisal masjid ta raje tasur asram enjoy kai tas tabam khari de mazedar khista cloudy weather de dagrola duniya nabi sta panorana nabi der yatra shum de tas tabakh kari ho na us mung enter shu Faisal masjid ta ډیر زیات خلک ورته چکر د پاره راغلي دي ډیر او چت مو قمر ګل دین اسلام لري ګور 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 وستا په شانتا نشته سوک بل بشي تا پکې خوراد د پاره سکول د پاره سيزونه پراتي دي فیصل مسجد تا بہر ملکی خلق ڈے زیات راضی او دا جمعہ ڈیر زیات خوخی رحمت للعالمین اولنهم نن پکې چانا والا خلکوم ډېر زیات راغلي دي چکر د پاره دا پکې کولډ ډرنکس پراته دي ځان مې ته نظر مې ته روح مې ته ځګر مې ته د تاسو کته شي ډېر ښایسته موسم دی هوا لګې ډېره تیزه فیصل مسجد تقریبا 5000 مربع میٹر رقبہ کے جوڑ شوے دے ستاپنم قربان ما پاک رسول اللہ نبی زار شمالا دا مخامخ پکی ضیاء الحق قبر خکاری دا پکی کل پیانے خرسی گئے مونگتی نمو آغس دی دنیا نبی ستاپنم فیصل مسجد پاکستان کے لیے جماعت سرا پر جنوبی ایشیا کے ہم ڈیر زیات مشہور دے زکچی دی طرز تعمیر خیصہ طریقے سے رشوے دے پدی وجہ دا پورا امت مسلمہ کے مشہور دے دنیا نبی دا ساغه ځای ده کم ځای کې چې خلک پیزار په ټوکریانو کې جمع کوي تقریبا یو ټوکرای په 100 روپۍ ملاویږي او سره یو ټوکن هم ملاویږي واپس آئے کہ چکر ٹوکن واپس گئی نو علا بے تا خپل پیزار ملاوی گی بغیر ٹوکن بے تا خپل پیزار نہ ملاوی گی رحمت للعالمين اولنهم اخرين
داوز د جمعات اغه صدا کمزه کی چې خلق مزدپاره وضو کوي ادم مزدپاره ځان تیاری داوس مونگا سیکنڈ فلور تا خیجو پا دیوانو نو باندم خیست خیست ٹائلنو لگی دل دی پا بلو کلر کی داو گولا دیر زیاد رش تے ٹول خلق چکر دا پار راغلی دی پاک رسول اللہ نبی زار شما دا تانبی دا تولا دنیا نبی ستاپ نورانا نبی زار شما دا تانبی دا تولا دنیا نبی ستاپ دا اس آغا زائدے کمزائے کچھ خلق انٹر کی گے او نارینا و زنانا باجو مات مز ادا کئی دے ٹائم دا گیٹ بندے زکا چھے دے ٹائم اس تین بجے ری دا مس ٹائم ندے او دے کی تقریباً 80,000 خلق منز ادا کو لیشی او پا دے کی دننا یو خستا نوی ڈیزائن کی برکی پانی سوم لگی دلے دے دیر او چت مقام لری کل دن اسلام لری دیر او چت مقام لری کل دن اسلام لری استا پشان تانشت سوک بل بشی پیدا نبی زار شما لوتا نبی استا پشان تانشت سوک بل بشی پیدا نبی زار شما لوتا نبی دا تولا دنیا نبی استا پنور رانا نبی زار شما لوتا نبی رحمت للعالمین اولنهم آخرین رحمت للعالمین اولنهم آخرین ایستا پپن میں پل اخرین بزم خاتا نبی زار شما لوتا نبی ستاپ پل میں پل جرین بزم خاتا نبی زار شما لوتا نبی دا تولا دنیا نبی ستاپ نورانا نبی زار شما لوتا نبی فیصل مسجد ڈیزائن دے یوخیمی پہ شکل کے جوڑ شوئے دے تا صبح کتیشہی یوخیمی پہ ڈیزائن باندے جوڑ شوئے دے تدی چار مینار دی ادھار یو مینار انچائی 90 میٹر دا پہ 1966 کے سعودی عرب بادشاہ شاہ فیصل بن عبدالعزیز پاکستان دورہ اکڑا او دا زائے دیر زیاد خوخ شو چھ دیزائے کی یو نوی طریقی سرا خیست جماعت جوڑ شی شاہ فیصل بن عبدالعزیز دی جماعت پل اخراجات برداشت کولو اعلان اکڑو او پہ 1976 کے دی مسجد تعمیر شروع شو او پہ 1986 کے دی تعمیر کمپلیٹ شو یعنی پلسو کالو کی دا جماعت جوڑ شو
دا اوس هغه ځای دی کوم ځای کې چې دفتر دی او پوره انتظامی والا سټاف دلته کې پاتې کیږي. فیصل مسجد مرغلا پہاڑیانو سره نږدې دی. دا اوس هغه ایریا ده کوم ځای کې چې ویډنگ فوټو شوټ کیږي، ځکه چې ډیزاین بالکل فرنٹ ویو مکمل ښکاری. دا ګوره تاسو بالکل ډیزاین کمپلیټ ویو ښکاری. تاسو ته هم زه خوم د کیمرې په ذریعه ویډنگ فوټو شوټ نه علاوه دلته کې چې نور کم خاص موقع لکه انگیجمنٹ دل تک خلق راسی او فرنٹ کے خیستہ خیستہ پکچر رباسی او خیستہ فوٹو شوٹ کئی. راسو کتیشے بالکل فول ویو خکاری داتا استا ما مکمل ویو خولا دا فیصل مسجد. اور شاہ فیصل بن عبدالعزیز چکم خواب لیدلو اغا پتیس رمضان 1986 کے کمپلیٹ شو. اس منگا واپسی کا اور پیسل مسجد نہ باہر رزو رادی جو ضیاء الحق مزار تور شو چی زمونگ صاحب کا صدر پاکستانو اور 17 اگست 1988 کی بروز بودھ باندھے شہید شیو دنیا نبی استاپن رانا.